لاټین پریغان بیا غوبل لاغسته ری وای کنه تروري زامنو غم کوي نن په مکمل د پازه کې جما پریغان کوم کوم ملک نه پبوکا کړي افغانستان او پاکستان دوانه د سوي زکه چې دا حقیقت دی وای کنه تروري زامنو زه سوای ما خپل خال را توایا سوق په دې نیمه شپه کې زما نه نه لک په کلا روایا دا توتی ګل ته گیناستی پریحانو در تویا چی ډیر زیات سخوخی ټیک ټاک خامار دا دا اچھا لا دین ماما زندہ دا پریحانو کمو کمو ملکو نا پبوکا کڑی افغانستان او پاکستان دوان ارے کہنا کیا چاہتے ہو زکا چی دا حقیقت تے بیا بدا خدا ہو نا درے کے دا مور پاکتے